دوستانو د پښتو فلمونو یو مشهور اداکار کامران خان هم دی کم چې تقریبا د شلو کالو پورې په پښتو فلمونو کې ډېر ښه کردارونه کړي دي او د سلو نه سیوا فلمونو کې مختلف کردارونه کړي دي. ولې د سیکنډ هیرو نه مخکې نه دی تللی او چرته لیډ رول کې نه دی راغلی د هغې مین وجه دا هم کیدی شي چې هغه کله فلم ته راغی نو په دغه دور کې بدر منیر، بیدار بخت، آصف خان، نعمت سرحدی، طارق شاه، جمیل بابر او امان خان په شان غړ غټ اکټرانو، نو د نوي کس لپاره بیا لیډ رول کې راتلل ډېر ګران کار و. بیا چې کله د پښتو د فلم دویم دور راغی نو په هغې کې بیا شاهد خان، جهانگیر خان، عجب ګل، ارباز خان هغوی مشهور اداکارانو، نو بیا هم یو نوي اکټر ته چانس ورکول او بیا به هغه دومره سرمایه لګول دا ډېر یو غټ ریسک و. نو په دغه وجه کامران خان چرته لیډ رول کې داسې خاص نه دی راغلی. ولې په سیکنډ هیرو ټایپ کردارونو کې ښه ښه فلمونو کې کارونه کړي دي او یو ښه اداکارو تقریبا د سلو نه سیوا فلمونو کې کار کړی دی. مقدر، بادشاہ، شاہ زمان، د پیغلو باران، ڈاکا، محبوبہ، رسوائی، سلطان اعظم، شینوگئی، مامہ چیڑا نادانہ، زڑگیا خورداغونہ، یار باش، ککے خان، منصور خان، شمچ بلیگی، پتنگان رازی، مینا اور دے عالمہ، اعلان جنگ، دل برے او جانانہ غنم رنگ داغا سوپر کلاس مشہور کامیاب فلموں نے دی. دا کامران خان بنیادی تعلق چې کوم د پیښور سره په 1960 کې پاشنغره کې پیدا شوی. والد صاحب چې کوم کلندر خان نامه و، یو لسمې چې کله پاس کو نو دا غوی مشهور فلم ساز اداره چې کوم و شینی پکچرز، دا غي اونر چې کوم و دا غي مالک نعیم خان، دا د کامران خان اوخه د خور خاونیو. نو په دې وجه چې کله کامران خان یو لسم پاس کو نو بیا لاهور ته لاړو او د شینی پکچرز ادارې چې کومو په هغې کې د خپلو خي سرکار شروع کو. د رنگ روغن نه ښکلی او په باړې باندې برابر و، نو په دې وجه په فلمونو کې ورته کارونه هم میلو شو. مقدر، بادشاہ، بدماشي نه منم او عیش و عشرت د هغه اولنی فلمونو. په مقدر بادشاہ کې د یو ډېر ښه کردار و. بیا دغه شان په بدر منیر سره په بدماشي نه منم کې داغه د رور یو ډېر زبردست کردار کړو. بیا په فلم عیش و عشرت کې کم چې یو ملټي سټار کاسټ فلم و، غره ټیکټرانو پکې پاغې کې د آصف خان د رور یو ډېر ښکلی کردار کړو. دغه شان داغه د فلم کیریر آغاز وشو او مخکې هغه بیا ډېر فلمونو کې کار وکړو. بیا چې د 1990 2016 پورې څومره د عجب خان، عجب ګل یا د شاهد خان یا د ارباز خان، جهانگیر خان د څومره مشهور فلمونه دي، په دغه زیاترو فلمونو کې کامران خان کار کړی دی او د شاهد پروډکشن چې څومره فلمونه په هغې کې ډېر ډېر زیات راغلی د هغې مین وجه دا وه چې د ده هغوی سره باقاعده معاهده شوې وه هر فلم کې به دې راتلو. خو په څه نامعلوم وجوهاتو باندې بیا ده په شاهد پروډکشن کې کار پرېښودو. ویل کېږي دا چې هغوی معاوضه ډېره کمه ورکوله او د ده بیا په هغه پیسو گزاره نه کېده. ولې دی بال بچه دار او په لاهور کې زندگی لازمی خبر ده، ډېره ګرانه ده، خرچې ډېرې دي. نو بیا ده په دغه وجه باندې د فلم لاین نه رخصت واغستو او نن سبا په لاهور کې ژوند کوي او د سپیر پارټ، د ګاډو د سپیر پارټ کار کوي. د لاهور نه سپیر پارټ راوړي په پېښور په شوبه کې مصرانو له ورکوي او یو ښکلې زندگی تېروي. یو زبردست اداکارو او نن سبا د فلم لاین دغه کیریر ختم شوی دی. ولې ډېر پښتانه اوس هم په ښه نامه باندې یادی.